Preview. Anh biết những chân này sẽ còn dành cho em chân trời giữa con đường ta đi anh lau hết nước mắt. السلام علیکم ملګرو کوم ویډیو چې تاسو په سکرین باندې وکړه نو که تاسو هم دغه شانتي ټرینډینګ ویډیوګانې خپل د ټیک ټاک دپاره جوړول غواړئ نو د پلی سټور نه به کیپ کټ انسټال کړئ د هغې نه وروسته تاسو ته زه یو لینک در کوم دغه لینک په تاسو ته چېرته میلاویږي د هغې باره کې درته وایم نو کله چې تاسو په دغه لینک باندې کلیک کوئ تاسو بیا دلته راولي تاسو به دلته نه په دې یوز ټمپلیټ ان کیپ کټ باندې کلیک کوئ او دلته نه په دې یوز ټمپلیټ باندې کلیک کوئ او دلته فوټوز ته به راشئ په دې کې به خپل یو دوه تصویران اډ کړئ کومو تصویرانو باندې تاسو خپله دغه ویډیو جوړول غواړئ نو هغه دوه تصویران به تاسو په دې کې اډ کړئ کله چې ملګرو دغه دوه تصویران تاسو په دې کې اډ شي بیا به دلته نه په دې نیکسټ باندې کلیک کړئ کله چې تاسو په نیکسټ باندې کلیک کړئ نو دغه ویډیو به ستاسو تیاره شي نو دا بیا ځان سره به ګیلرۍ کې سیو کړئ بیا په دې ایکسپورټ باندې به کلیک کړئ او دلته ایکسپورټ وداوټ واټر مارک باندې به کلیک کړئ نو دغه ویډیو به ستاسو په ګیلرۍ کې سیو شي نو د دې اواز به تاسو څنګه چینج کوئ د هغې طریقه هم درته ښایم او د دې ټمپلیټ لینک به تاسو ته زما د ویډیو په پیله کمنټ کې میلاو شي نو تاسو هلته نه دغه ټمپلیټ ترلاسه کولی شئ نو کله چې ملګرو دغه ویډیو ستاسو په ګیلرۍ کې سیو شي تاسو بیا بیک راشئ او دلته نه په دې نیو پروجیکټ باندې کلیک کړئ ویډیوز ته به راشئ او دلته نه به هم دغه ویډیو راواخلئ کومه چې اوس موږ د کیپ کټ نه ایکسپورټ کړله بیا به دلته په دې ایډ باندې کلیک کړئ نو دغه ویډیو به ستاسو په کیپ کټ کې ایډ شي بیا به دلته نه د ویډیو اخر سر ته راشئ دلته کیپ کټ یو لوګو راځي په دې باندې به کلیک کړئ دغه ویډیو به دلته نه ډیلیټ کړئ او بیا به دلته نه خپل په دې ویډیو باندې کلیک کړئ ایسته والیوم ته به راشئ په دې باندې به کلیک کړئ د دې اواز به بند کړئ او بیا به دلته آډیو ته راشئ ایکسټریکټډ ته به راشئ په دې کې چې اوس تاسو د کومې ویډیو آډیو اډ کول غواړئ نو په هغه ویډیو باندې به کلیک کړئ او دلته امپورټ ساوند اونلی باندې به کلیک کړئ نو دغه کوم آډیو چې دی هغه ستاسو په دې ویډیو کې اډ شي نو دغه اسانه طریقه وه ملګرو په دې طریقې سره تاسو خپله دا ویډیو تیارولی شئ